زه دا لکه نه غواړم او دا مې نه خوښېږي. نو دا خو د ښځې مسله نه ده، دا د طلاق اختیارات خو ښځې ته شریعت نه دي ورکړي. د طلاق اختیارات د خاوند په لاس کې دي، که د خاوند خوښه وه د دې سره چې دوی ته طلاق ورکوي نو ورکولی شي، که د خاوند خوښه نه وه طلاق نه واقع کېږي. خو بل مولوي صاحب محترم دلته زه یو بله مسلې طرف ته اشاره کوم. دلته اوس د طلاق مسله لامل ته نه ده راغلې، دلته بله مسله دا ده چې دلته مهر مسمى شوی دی که مهر مسمى شوی نه دی. مثلا که دلته مهر مسمى شوی او خاوند په دې بابت کې راتاسې د ښځې ته طلاق ورکړه، که مهر مسمى شوی د دې سره یې دخول مخول نه کړی، دخول یې نه کړی، نو د دخول له مخکې دا طلاق شوه. او که مهر مسمى شوی نو خو دا به یو متعه ورکړي، جوړه جامې معنی به ورکړي. که مهر مسمى شوی او د دخول له مخکې دې ته طلاق ورکړل شي، دا به نیم مهر ورکړي. خو که چېرته د دې جنۍ سره چې کوم د دخول شو، نو د دخول نه وروسته که هغه یو ساعت دخول و، دوه ساعته دخول و، درې ساعته دخول و، یا دخول هم ونه شو بلکې خلوت سنجه وشو. خلوت سنجه دې ته ویلی شي چې ښځه او خاوند چې کوم د دواړه په یو کوټه کې بند کړلی شو، نور د هغوی اختیارات دي چې هغوی یو بل سره چې کوم تعاملات او معاملات کوي که نه کوي، هغه دا یو جدا مسله ده. دلته و دغه خاوند را د کوټې نه را بهر شو، وویل چې ما به خپله ښځه طلاق کړله. نو اوس داسې نه چې د کورواله نه دی کړی، دوی سره بسو نه بل جوړې ته نیم مهر ورکړم، ځکه چې ما سره کورواله نه دی کړی. هغه شریعت ورته وویل چې تا به نه کړی، هغه ستا ګناه ده، خلوت سنجه خو دې کړی ده ورسره، نو ته به دې ته اوس مکمل مهر ورکړې. هغه د مهر مسله خو اوس محترم وایي صاحب، د دې خور د دې ورور د سوال ته راځم. اوس دلته دا نکاح بالفرض یو تقدیر شوی ده. اول خو زه به ورته دا وایم چې دا ګوتې مټې اچول دا خو د هندوانو په هغه رواجونو کې د مسلمانانو دا رواج نه دی. دا ګوتې مټې یو بل ته اچول همداسې دا په چېسې دا نکاح ده. بالفرض یو تقدیر اوس نکاح وشو، په نکاح کې مهر هم مسلمان شو، د مهر د تسمیې نه وروسته ښځه راولګېده هغه زما دا خاوند خوښ نه دی. ښځې ته چې کوم دی مهر ورکړلی شوی هم و، مهر ورته سپارلی شوی هم و، په دې صورت کې بیا دې ته خلع ویلی شي. خلع څه ده؟ هغه دا ده چې د ښځې د طرف نه به خاوند ته وویل شي، تا چې ما ته کوم مهر راکړی و یا د ما باندې کوم مصارف کړي دي، زه هغه مصارف او هغه مهر تا ته بېرته درکوم، ته په هغې باندې ځان ته بیه نکاح وکړه، خو راغلی چې ما پرېږده. نو بیا دغې خلع ته هم زمونږ احناف طلاق بائن ویل، یو طلاق بائن دلته هم واقع کېږي. نو په دې صورت باندې دا کولی شي چې د یو بل سره بېل شي. خو دا که چېرته د دې ورور او د دې خور په منځ کې ژوند د اول نه برابر نه وي او د اول نه چې کوم له مشکلاتو سره مخامخ وي، نو ورور دې هم سختي نه کوي، باید هغه د دې تانو نه متوجه ورکړي. دوه دقیقې وخت دی، ډېره بخښنه درنه غواړم. دغه ټول سوالونه دي، یو ټول اکثر سره ورته سوالونه دي. خانو یو بل محترم خان محمد صالح صاحب له ګڼه اړیکه نیولې چې مونږ ته وویل چې څوک د قهر په وجه باندې او ښځې ته وویل چې ته له ما نه طلاق یې، نو بیا وروسته پښیمانه شي، طلاق کېږي که نه؟ لیکن چې مخکې طلاق واده ته خوشې نه دی، خلاص شو، چې ښځې به دا د لوبو شو دی چې ته ښځې د کله ورکې او پیته واخلې، بس یو وایي چې وروسته طلاق واقع شو. طلاق واقع شو دا له بعد بیا سره نه دی، من دا به طلاق باندې نه، دا طلاق مغلل دی. غلا مغلل دی، صحیح وو الفاظ باندې دی، کنه په صحیح وو الفاظ دی. نو په تنه دا ته ورو چې خلق اکثر په خلکو کې مرواج ده چې ما دي قسم دي، او اکثر خلک رښتیا دي. موږ په پښتانه هم دغه یوه خبره کوي چې په طلاق مې قسم وي، زه قسم په طلاق کوم، د ښځې په طلاق کوم د سي لکه یو رو مکه کې راځي بخیر یا لکه سره یو د قرض دي چې دا له سره پیسې هني دا د خپل ملګر ته چې په ما د خپل خپل طلاق چې له سره پیسې وسه د حالې کې د سره پیسې هني. ګوره محترم مونږ سه تاسو خو ما ویلې کنه چې طلاق نه د ټوکو شې نه دی، چې موږ تاسو دا د ګپ شپ او د ټوکو په وخت استعمالو. که چېرته دا غرور کړي خپل قسم کې حادثيږي، یعنی دا خلص معنا دا ده چې دی اړه کار کړی وي او خبر ته پته وي چې دا کار ما کړی، د هغې باوجود بیا هم دا قسم دا خوري چې په ما باندې د ښځې طلاق کې دا کار ما کړی، او ځینې به وایي چې ما باندې د ښځې په درو کارو باندې طلاق، په دې باندې د ښځې طلاق ده. نو محترم تاسو پوښتنه هم ځواب شول. ښه راځو، نو محترم یو خور پوښتنه کړې وه، ویلي چې موږ ورور یو بل دې د غوسې په وخت کې په شدت په وخت کې ښځې ته ویلي وو، نو بیا ورته پښیمانه ده، ټول کور ته خفه وي، موږ یې هم دغه ځواب. نو محترم مولوي صاحب، خو ما خو د غوسې هغه مراحل، یو د جنون مرحله، یو د عدم جنون مرحله. که چېرته هغه مرحله کې وي چې د جنون مرحله کې به خو طلاق نه واقع کېږي، او که چېرته جنون مرحله نه وي بیا طلاق واقع کېږي. خو دا چې اوس د دې ورور اوس هغه فیصله ده چې دا خپله دا فیصله وکړي چې زما دا وخت د جنون نه و که د جنون نه و. که چېرته دا وخت د دې د جنون نه وي او د خپلې ښځې له طلاق ورکوي، د هغې نه باوجود بیا هم دا د خپلې ښځې له رجوع کوي او د هغې سره بیا یو ځای کېږي او د هغې نه بچي راوړي، نو د دې دا ښځې سره یو ځای کېدل دا زنا ده، او د هغې نه چې کوم بچي پیدا کېږي هغه بچي حرامي ده.
خبر نو وخت رسیدلی تاسو خبر نو اورئ. موږ اجازه خدا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.